په خیبر پختونخوا کې د مقامی حکومتونو دا ټاکنو دوه برخې دي. اوله برخه د محله او کلیوال کونسل ده، او دویمه برخه د تحصیل او شهري کونسل ده. د یو تحصیل ټول ووټران به د تحصیل په سطح یو چیرپرسن یا چیرمن نیغ په نیغه منتخب کوي، او د صوبه د ډویژنل هیډ کوارټر د شهري تحصیل ټول ووټران به نیغ په نیغه د خپل میئر ټاکنه هم کوي. د انتخاباتو په اوله مرحله کې به د خیبر پختونخوا په 15 تحصیلونو کې شهري کونسلې، او په باقی یو 45 تحصیلونو کې به تحصیل کونسلې جوړول شي. خو د تحصیل یا شهري کونسل شکل به څنګه وي؟ مثال په توګه د مردان تخت بای په تحصیل کې یو کم 50 کلیوال او شپږ محله کونسلې دي. د دې کلیوال او محله کونسلو ټول چیرمینان یا چیرپرسنې به د تحصیل کونسل غړي وي. د دې نه علاوه په هر تحصیل کې یو څو ځانګړې څوکۍ هم مقرره شوې دي. د تحصیل د ټولو څوکۍ د درېما برخې برابرې زنانه به د تحصیل کونسل ممبرانې وي. مثال په توګه بنو تحصیل کې یو کم 45 کلیوال او محله کونسلې دي. نوپا دے کے بدا زنانو 9 زانگڑی سوکئی وی. آو ہم دغا شان دا تحصیل مجموعی سوکو 15% سوکئی با زوان، کسان، مزدور او غیر مسلمہ ممبرانو لپارا مخصوص ہوئی. دا تحصیل کاؤنسل ممبری لپارا پدے زانگڑو سوکئی باندے با ہر ہگا کس چاچے پخپلا کیٹیگری کے دا تحصیل پا سطح دا کلیوال او محلہ کاؤنسلو پا انتخاب کے د فیصد په حساب تر ټولو زیات ووټونه اخستے وی. د هر یو مقامی حکومت لپاره با تحصیل فنڈ، کلیوال فنڈ او محلہ فنڈ وی. کم کې چې با د مقامی حکومتونو ته د حکومت لخوا ملو شوی پیسې مقامی حکومتونو د خپل ټیکسونو په ذریعہ راغونډې شوی پیسې او د سرمایہ کاری پلار تر لاسه کړې شوې آمدن جمع کیږي. د دې نه علاوه یو صوبائی مالیاتی کمیشن به هم وي، کم چې د چونګۍ او د ضلع ټیکس په بدل کې ملاوېدونکي ګرانټ نه علاوه د صوبائی محصولاتی فنډ نه د مقامی حکومتونو دپاره د ګرانټ حجم تعین هم کوي. د مقامی حکومتونو لپاره به د ترقیاتی ګرانټ تعین په دې ډول کیږي چې هم حد دهه کال د صوبې مجموعی ترقیاتی بجټ 1.5% کم نه وي. مقامی حکومتونو ته د صوبائی مالیاتی کمیشن لخوا ملاوېدونکي ګرانټ کې با د آبادۍ، غربت، بنیادی آبادکاری کې پسماندګي او د آمدن وسیلې هم په پام کې ساتلې شي، او د دې سره د کلیوال کونسلو او محله کونسلو د پاره د ترقیاتی ګرانټونو تعین با د آبادۍ په بنیاد کیږي. د مقامی حکومتونو د جوړېدو نه پس د صوبائی حکومت ځانی ادارې به هم د ترقیاتی کارونو په لړکې مقامی حکومتونو ته جواب دی وي. د خپل ووټ د لارې په دې جمهوری عمل کې ګډون وکړي، ځکه چې ستاسو ووټ نه بغیر دا جمهوری عمل نیمګړی دی.